کوم ګران مینوال زه عبد الله محسن استاد خدمت کو زل بیا زیرما او یو ملګری کمنټس کړی دی شاید استاد یو غزل کړی دی زما او استاد محبت او تاته یاد شي کنه نو ورځ چې تاسو زه تیز او تاسو موږ دی فلیکم او سرا دا غزل چنګ چونګې تاسو ته واضح پته لګي نو نور فرمیشن نو انشاء الله بیا پرګو اورس پرز انشاء الله مخ ورزم نو ورځ ته ستاسو دا غزل فلیکم تیز او تاسو موږ شنو دې ته پته سلو موشن کی طرف لکھو سو رہے شیوی نو نور خپل ملګری ویټو کې انتظار کوي خپل نمبر ته انشاء الله مخې ته برولو ډیره مننه الله مو خوشاله آباد لره چې هر ځای الله حافظ.